السلام علیکم ناظرین، طارق پٹھان ویڈیو رات را یاد شو تقریبا 51 52 سینٹی گریڈ گرمی پئی او مکہ حرم شریف ته ایدې نږدې شو. نو واقعي خبره ده چې څونه مسلمانان وفات شي دي، نو په 18 لک کې دا انتهایي کم دي. خلک یې بڑا چڑا کر پیش کوي، هغوی له خو الله پاک به انشاءالله جنت ورکړی، خو مسله داره چې په 18 لاک کې دا خبره چې په 10,000 کې 3 کسان راځي که نه، نو دا خو خامخا بیماران به پکې همي او سبب پکې ضعیف وي چې ګرمۍ اثر به پکې شوی. دا د مکې ګرمۍ صحیح ده. جی ناظرین، تاسو کتلی شئ په لارو کې او په روډونو کې دا چې کوم دی نو کنټینرې ولاړې دي او یخې اوبه تقسیمېږي، څوک څومره اخلي نو اغوستی شي صحیح ده. او ځینې کسان سپرے کوي ولاړې داسې فوارې هغه سپرے کوي، دا د حج نه بعد مناظر تاسو لیدلی شئ صحیح ده.